د ژوند درې ډېرې مهمې اړتیاوې دي چې هر انسان دغه اړتیاوې لري، خو دا مهمې اړتیاوې و انسان ته د استغفار په ویلو حاصلیږي، ځکه دا قرآني فیصله ده. رب العزال په قرآن کریم کې فرمایي: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. لخپل رب څخه بخښنه وغواړئ، استغفار وغواړئ، بېشکه چې هغه خورا ډېر بخښونکی مهربان رب دی. هغه به پر تاسې باندې د اسمانه څخه بارانونه او اوبه ووروي، تاسې ته به مالونه او اولادونه در په برخه کړي. دا د استغفار ګټې دي چې قرآن کریم کې بیان شوي دي. د انسان د ژوند اړتیاوې خورا ډېرې دي، خو دا درې ډېرې مهمې دي. اول اړتیا د انسان د اورښت ده چې باران وورېږي، ځکه پر مځکه باندې د باران ورېدلو په بدل کې واښه، سبزیات، درختې، دا هر څه اوبه کېږي او دا زراعت پرمختګ کوي او نړۍ ټوله پر زراعت باندې ولاړه ده. دا څومره لویه اړتیا ده او د دې اړتیا حصول په استغفار کې دی. دویمه لویه اړتیا د مال ده چې انسان مال، پیسې او شتمني ولري، خو د مال په محبت کې باید عاقل انسان، پوه انسان د افراط او تفریط څخه کار وانخلي، لیکن د مال په واسطه باندې انسان د ژوند ډېرې اړتیاوې سرته رسولی شي. نو که مال د چا سره نه وي او پیسې نه لري، نو بیا د دې انسان د ژوند ډېرې اړتیاوې پاته وي او په ډېرو اړتیاوو کې دی ستونزمن وي، اړتیاوې نه پوره کېږي. نو دغه اړتیا د استغفار په ویلو باندې انسان ته پوره کېږي، ځکه دا قرآني فیصله ده. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. درېیمه لویه اړتیا د اولادونه ده. ډېر خلک د اولادونو تمنا لري. اولادونه که څه هم ډېر لږ پلرونه یې هوسا کړي دي، خو بیا هم اولاد درلودل د خلکو او د ښځو تمنا وي. نو دا یو لویه اړتیا ده د هر انسان چې هغه صالح اولاد ولري او د ده دپاره صدقه جاریه شي. دا هم په استغفار ویلو باندې و انسان ته حاصلیږي. دا درې شیان په قرآن کریم کې د استغفار ګټې بیان شوي دي. هسې خو د استغفار ګټې نورې هم انتهایي ډېرې دي، دا چې په دې څو آیاتونو کې پرله پسې بیان شوي دي. الله جل جلاله دې موږ او تاسې ټولو ته د استغفار ویلو توفیق نصیب کړي چې په دې کې دومره عظیم برکت دی چې دغه درې مهمې اړتیاوې و انسان ته حاصلیږي. دا مختصر استغفار هره ورځ ډېر وایاست، استغفر الله العظیم، کم از کم چې په ورځ کې 100 واره وویل سي هم بهتره ده او هم تر نه ویلو ډېره ښه ده. ستاسې د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب.